ما چیلنج قبول کو زرالم او تا تمایو چیلنج در کلو چې تما سره د بغداد د جمعه تلار شاه او دوانه با په قران باندې لاس ایکدو چې ما د دې عوام پیسې والی دي کتا د دې قوم پیسې والی دي په قران باندې بنا دي نا وطن ہے تو پھر کیا کمی ہے پرچم اٹھائے ہوں بھی نہیں ہے